سلام ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ صحتمند اوسئ. د ګرمۍ موسم ده او د پاشکال میاشت هم ده، نو تاسو کولی شئ په خپل کور کې داسې یو غریبانه کولر ځان ته جوړ کړئ. نو دا زیړې بوشکې چې دي په هر کار کې په درد بخور دي، یعنی هر کار کې ترېنه استفاده ښه صحیح کېږي. نو دا بوشکې هر کور کې پیدا کېږي. د غوړې بوشکې دي، مختلفو سایزو کې دي. نو تاسو کولی شئ د دې نه زبردست کولر جوړ کړئ په خپل کور کې بدون د کم مصرف نه، یعنی زیات مصرف هم پرې راځي، ډېر کم مصرف پرې راځي. نو دا به واخلئ، څلور طرف ته به یو خوا به یې ګرد سوری کوي او درې خوا ته چې ده چارکونجه به یعنې کټ کوئ. وروسته د هغې نه چې دا هم کټ کړو، بیا به یې راواخلئ. دا یو خوا ته چې ګرد دغه سوه ده، دې ته یو مخصوص کم پکیټ چې تاسو غواړئ هغې باندې نصب کړئ. هلته به یې راواخلئ، بیا به نصب به یې کړئ. نو ډېره اسانه طریقه ده، تاسو یې کولی شئ په خپلو کورو کې خپله ځان ته برابر کړئ. دا پکې د ګرد هغه ته برابر کړو او ښه صحیح کلک مضبوطه کلک کړو. یعنې وروسته د هغې نه پکې ور کلک کړئ. بیا واخلئ دا درې خواته چې کم یو چارکونجه سریم کاږلي دي، یعنې کم چارکونجه هغه هم چې د شنې زیړې بوشکې نه کټ کړي دي، نو دې ته واخلئ جالۍ. او وروسته جالۍ په مابینځ کې به دا مخصوص واښه چې دي یا هم بور دی هغه چې ورته وایي کټ سوي بور، دا به واخلئ په دې جالۍ کې به یې کېږدئ. مغه د هغه په اندازه به بیا دا برابر کړي ځان ته. وروسته د هغې نه چې برابر هم کړه، په دې جالۍ کې هم ښه کلک کړه، نو دا به واخلئ همغه چارکونجه د بوشکې سوري ته، یعنې چارکونجه هغه ته به یې برابر کړه، هغه کې کلک کړئ په هغې کې. وروسته د هغې نه چې دا هم کلک کړه، دا دوه سایډونه پاتې کېږي، دوه سایډو ته یو بل سایډ ته به هم کلک کړئ. دا او درېیم سایډ ته چې دا کله چې واخیستو او بازک هم په مابینځ کې کېښودو د اوبو کم د بوشکې منځ ده، هلته هم چې کېښودو، نو پیپ به راواخلئ. وروسته د پیپ نه پیپ به میده ځای کې، یعنې مختلفو ځای کې مختلف ساحو کې چې دی واښو ته یا دې جالۍ ته برابر رسي، دې ځای کې به یې کټ کړئ، یعنې سوري وړکي سوري به پکې وباسئ. وروسته د هغې نه چې سوري مو وباستل، دا به واخلئ د میخو یا پیچو په واسطه باندې په مابینځ د بوشکې کې به دا کلک کړئ. او دا هم چې کلک کړه، وروسته د هغې نه دا به بیا د اوازک باندې یو سر به اوازک باندې بیا کلک کړئ، چې یعنې د دې په خاطر باندې چې دا اوبه بیا پاس ولېږدوي، یعنې کوم ساحې ته چې دا اوبه غواړي هغې جي ته باید چې دا اوبه ولېږدوي. او کومه درې هغه چې ده چارکونجه خانه چې ده هغه به هم بیا کلک کړي. تاسو څنګه پایپ به د مخکې نه تاسو کلک کړی وي، وروسته د هغې نه به دا جالۍ ور کلکه کړې، یعنې دا اوبه چې کله راځي، یعنې دا به یې جذبوي، هغه کومه یخه هوا چې ده هغه به دننه بیا د پکې په واسطه باندې تاسو خواته درشړي. ډېر اسانه او ډېر ساده تخنیک ده، تاسو یې کولی شئ په خپل کور کې دا ځان ته برابر کړئ. یعنې د دې ته مجبوریت نشته ده چې تاسو بیرون لاړ شئ بازار ته او دا واخلئ، هغه هم په ډېر قیمت باندې. نو ډېر اسانه او ډېر کم مصرف ده، او د دې بجلي چې ده یا برق چې ده دا هم ډېر کم مصرف ده، یعنې دومره مصرف نه غواړي. دا کار چې وکړو، وروسته د هغې نه تاسو به اوبه ور واچوئ، پاس د بوشکې سر به خلاص کړئ. د دې نه یعنې زیاترو ځای کې په نورو طریقو باندې هم د دې بوشکې نه استفاده شوې وي چې تاسو ما ته په کمنټ کې ووایاست. دا پکې چالان کړو، نو تاسو اوس کولی شئ چې یخې هوا ته کښېنئ او ځانو ته یو غریبانه کولر تاسو جوړ کړو. نو ویډیو لایک او شیر کړئ ملګرو، نور دوستان ته هم واستوئ.